موري ټوپک گردنی راکا پما مین جنئی بل د ودمینا وسلا ک یو طرف ته د مرګ سبب جوړیږي نو بل طرف ته د دشمن نه په بچ کېدلو کې هم پکار راځي خصوصا دا وخت په کراچۍ کې هر دویم کس په دې کوشش کې دی چې د وسلې لایسنس ترلاسه کړي او د ځان سره وساتي خبره د وسلې راغله نو پښتانه خو په خصوصي توګه د وسلې د کاروبار دپاره شهرت لري د پښتني سیمې حاجی امین اپریدی په تېرو ورځو کې په کراچۍ کې د خپل نوي برانچ افتتاح وکړه او په دې موقع د حیرانتیا خبره دا وه چې د چا وزیر مشیر یا سیاسي مشر په ځای یې د دې افتتاح دپاره د نوي کل نوموړي کرکټر شاهد اپریدی نوم خوښ کړی و په دې موقع که یو طرف ته د شاهد اپریدی لیدو ته یو شمیر خلک راټول وو نو بل اړخ ته شاهد اپریدی هم د بریډا په تحفه خوشحاله ښکارېدو شاهد اپریدی ایوټی خیبر ته د وسلې د دکان د افتتاح کولو وجه دا وښوده نه راز وسته داسې خاص خبره نه مله پته هم نه چې دا خلک جمع کېږي زه خو پټ پټ راغلم ولې نو د چا سره میلا شم نو وبه که سو دا خو زموږ پښتنو یو ساین غوندې دی اور داسې نور څوک مقصد مې نه وم ولې ما یو کزن جاننه والا دی نو هغه خپل ملګري شاپ ته نو هغه لو راشه ډېر وخت نه وعده کړې وه نو ما ولې څه وعده هم کړې ده چې پوره یې کړو شاهد اپریدی د کرکټ په حواله د څو سوالونو جوابونه داسې راکړل ها دغه واقع چې وشوه څلورو مچونو پابندي به داسې ولګېده دا واقع اصل حقیقت څه دی څه شوي و داسې چې تاسو باندې څلورو مچونو پابندي ولګېده خان مخکې به نور زه سم نه یم بس انده به چې هغه پاکستان له زیاړې کولی ځکه ما د غصه راغله ادروایز نهتی نه هغه مېله شوی لیکن لا نډو کني ادروایز ورلډ کپ چار مچونه به بند شوی وم نو مول چې هغه چار مچونه نه ښه دی دوه مچونه ورلډ کپ کې مو څه خیال دی چې پاکستان نه علاوه کوم داسې ټیمان دي چې هغه فیورټ ټیمان دي او هغه ښه کرکردګي کولی شي مو خیال سب کانټیننټس ټیمونه پکې فیورټ دي او هلته څنګه پچز وغیره دي هغه حساب نه دی مو چې د مو پاکستان انډیا سری لنکا بنگلاديش کم پچز باندې مشوالي کو سیم ماشان د پچونه ای ویسټ انډیز هم دی نو آی هوپ کې سب کانټیننټس کې چوک ټیم به جیتيږي بل لخت چې د وسلې دکاندار ډې خوشاله وو هغه د شاهد اپریدی په حواله داسې ویل مونږه په خپل هم اپریدیان یو او زمون چون کې د 1991 نه دلته دا کاروبار دی زما سلور دکانونه دی دلته په پیښور کې زما فیکټری د خپل د اصلې او شاهد اپریدی زمونږ دا زړه غوښتلو چې دا مونږ راولو چې د باندې ټوله دنیا فخر کوي نو زمونږ اپریدی ورور دی مونږ به هغه باندې فخر کوو د دې د فخر د وجې نه هغه مونږ راوغوښتلو مونږ د باندې افتتاح وکړله د وسلې دا دکانداران په کراچۍ کې څه مسایل هم لري جی دا ده چې که عوامو ته لیسنسونه په اسان دغه سره میلاویږي که نه عوامو ته لیسنس جوړېدو کې تکلیف دی که د هغې دپاره حکومت طریقه داسې اسانه کړله نن سبا د اصلې د لیسنس هر یو سړي ته ضرورت دی نو چې لږه طریقه یې اسانه شي هر سړي ته به لیسنس میلاو شي او دې سره به امن امان را شي ځکه چې په قبایلو کې هر سړي سره اصله ده نو هغه د امن وجه هم دا ده چې هر سړي سره هتیار دی رحمان بنیرے ایوی ٹی خیبر کراچائی